داغه د خاندان داغه د کشرانو داغه د مشرانو عزیزانو روح ملک دلتا خبری وکړي او دی کی شک نشتا چې په مومندو کې کور بلو نو یا د دویزی په خاورو یا د صافی په خاورو یا زما د دویزی خور لور سرتوره شوی وه او یا زما د صافی خور لور سرتوره شوی وه او کمی چې دوی وویلې زما دې ملګرو دې رونو نو دې کې شک نشته دی عزتمنده مشره خو زه دې خپل قوم ته دا یوه خبره کوم چې په دې ګناه کې تا او زه یو زه شریک یو ځکه چې که دغه ځای ته من لېږلی دی نو زما استا په اوړ باندې تللی دی که په دغه رڼاګانو کې ورک شوی دی نو زما استا په اوړ باندې تللی دی او دا غلطی نی دا غلطی نی من در اروان سلویخ تو کالو نکو خو ډیر پا افسوس سرویم چه مومن رور پی بیم پوی نشو نن تاسو لدل تکی ستاسو پا خورا بانی ملی مشرف تا بی احمد خان شیر پا حسین را گلی دی دیو جرگی پا شکل بانی را گلی دی او تاسو تا دا عرض کو دا درخواست کو چه اوس خو بلدیات دی خو دا بلدیات و سره سره چه کم را روان الیکشنی نو باقی که دا قومی وطن پارٹی لاس مضبوط کئی عزتمند مشرا من تا دام پتا دا چه ستاسو او دا سکندر خان دا حلقیش پیتر فیصد ووٹ زما مومن دلتا چه او من تا دام پتا دا چه پا آغا مومن رو بانی ستاسو سمر کرم و نظر دی نو انشاءاللہ نن دلتا پا دی خڑی خور بانی دا خڑ مومن تاسو تناس دی او ستاسو ندا یقین ساتی چه انشاءاللہ روان وقتی بددیخ خلقو للاسور کو ددی خلقو چه کمی محرومی دی دا به ختمو ان شاء الله دا سره تاسو سره د دې د یو ترګزی تاسو د بچی تاسو د وراره تاسو د یو مشر تاسو د یو ملک دا وعده زبستا تاسو جنگ جنگ کوم ان شاء الله زبستا تاسو د حق تاسو کوم د خپل مشر نه زبستا تاسو د هر یو جایز او ناجایز تاسو کوم د خپل مشر نه خو صرف په دا صورت کې چې تاسو ستاسو په اوړ باندې ستاسو په مرسته باندې تاسو قومي وطن پاټایلا یو مضبوط لاس ورکئ درور ولی لاس ورکئ نو انشاءالله چې ستاسو جنگ به موږ هلته کې کوو عزیزانو زه دلته کې کم خل چې په قومي وطن پاټای کې شامل شو هغوی ته یو خبره کوم چې ستاسو دا ولاړ رور بلکه کسی دا دعوه کم چه دا مومن پا خور بانی سیاست شروع کرده دی نو آقا فاروق افضل شروع کرده دی او دی او غٹی پارتای سر از ما تعلق و شل کرده دا آقا پارتای دا پارا ما مندی تر دیوائی دی خود دی چه کم شمولیت دی نوی ملگرو کو دوی تا دا یقین دانی ورکوم چه کم عزت مال مشر خان او کشر خان را کړی دی ان شاء الله د دوی نه زما دا توقع وي چې هغه زما عزت دی سي عزت په تاسو له در کوي او زه به په دې باندې ډیر زیات مایوس هم شوم چې ما را شل کاله تیرول نو شل کاله مخکې زه ولې د مشر خان د لاسته لاندې را شمولیت ما ولې نه کوو خو روس ته وشو دا یقین ساتم چې انشاءالله کمی کمزوری او کمی کمی چې په دې خاوره باندې دي پر اروان وخت کې به دا قومي وطن پاټۍ سر کوي او دا یوه وعده را سره تاسو وکړئ
چه پر آرویل وقتی با سکندر خان دو وزیر آلا توپ کورسای کی نو دوباره وزیر آلا توپ کورسای کی نو انشاءاللہ بیا با مشر خان و کشر خان دو ویو چیزت بندو کم ترقی چستاسو پو وقتی چا صدی کری دا دلتا کی ملگری خبر اوکا دا پاسپورٹ دا شناختی کارڈ او ملک سیب پکی دا آغا دا زنانو دا پیسو خبر اوکا نو ملک سیب زتاسو تا دا یقین در کوم چی دا خزو دی پا خزوی کمن لگو قرالا دا من بی سرو لگور کوم دا غشان انشاءاللہ دا زمنگ اخوین دیو میندی دا دوی حق با دوی تا ملاوی گی پور سرا اور سرا با انشاءاللہ چی سرو تم دا حق منگو کو او دا با سرو لگو کو زما دا خپل مشرنا دا یقین ساتم چیزت بند دا مشرا سمرا کارونا چی تاسو کد پاکستان دا مل پسطا والو او کد پختونخوا پسطا والو کاغا شناختی کارڈ دی کاغا پاسپورٹ دی کاغا سمال ڈیمز دی کاغا سکولونا دی کاغا دا بیجدائی کار دی نو دا لکه دنوار خکاره دی او تاسو چی پچا صدقی سکری دی دام خکاره دی دا یقین ساتو چی انشاءاللہ مومن بخپل سینه ترا جوخت وای مومن بخپل وای چی سنگم ال تخپل کری ری دسی بیدل تخپل وای دوی رو ایزتون کو انشاءاللہ دا زمان پروگرام دی دیر مننا دیر شکریہ